دوستانو څنګه ښه تاسو پته ده چې مساف شوړي ده مې تاسو کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سٹارټ کړی دی ان شاء الله د سټپ بای سټپ ټول ویډیو غار نه تاسو ډیر مزه او ډیر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقی دا پر ډیر ارننګ تر کړای شي باقی دې استعمال کې راوستای شي ډیر ښه کورس دی او بالکل ډیر ډیټیل سره موږ ویلای دی نو ان شاء الله تاسو به خوښ شي نو راځو موږ چې دای کنه د ایکسل کورس باقی دا لکه مطلب بار سٹیپ بائی سٹیپ لیکچر ہے تاستا اینو اس کو کہ چینل نے نہیں سبسکرائب کرا ہے سبسکرائب کرے لائک کرے سے خبر ہے یا چھو یہ چھوئی نماتا کمنٹس کرائش طرف پر پرنٹ ماندے کار دے چھ پرنٹ چشی دوی دا شی نوڑم بائی چھ دائی کنا زبا لگ لکل وقت لما نو دلته براشم پرنٹ لا وړومبای چې دای کنه تا ته چې د لیکلو نه څومره کاپی انی وباسي دا څو پیج دی 1639 تا ته چې مطلب څو کاپی انی د دین وباسي کاپی به ورکړي دویم چې دای کنه ته ورته پرنټر سلیکټ کولای شي چې کوم پرنټر باندې با تا سره لګیدل دی کنه هغه نوم ورته سلیکټ کولای شي بیا چې دای کنه موږ سره په سیټینګ کې رومبای اپشن شر از پرنٹ ایکٹیو شیٹ ایکٹیو شیٹ مطلب دا چې په یو شیټ کې چې څومره لیکل شوی دا ټول راته پرنٹ دا ایکٹیو شیٹ وي دا بیا کته چې مطلب ایک شیټ نه نو ګوره دا پرنٹ انټایر ورک بک انټایر ورک بک مطلب دا چې په دغه کې چې څومره شیټونه دي کنه او په اخ کې څومره لیکل شوی ټول راته پرنٹ نو دې ته چې دای کنه انټایر ورک بک ویلای شي مکمل ورک بک راته پرنٹ صحیح ده دریم دایم سره پرنٹ سلیکشن چې کله ز ستاته د پرنٹ کوم سلیکشن وکړم او دا سلیکشن ما وک صرف ما ته دا پرنٹ کا پرنٹ او سلیکشن اوس یو هغه پیج موږ سره پات شو او دومره لیکل نو دې ته چې دای کنه سلیکشن والا پرنٹ ویلای شي بیا کته مطلب سلیکشن والم ناخ کې نو دل تراشا ایکٹیو شیٹ 1639 نا ز چې دای کنه ایک نا تر 100 پورې چې دای کنه پیجونه پرنٹ کوم نو ګوره ایک نا تر 100 پورې به دا ریل تا ته چلےږي باقی به نو نه پرنٹ کوي نو دا هم ته کولا شي بیا موږ سره بل خو چې مطلب تا سره ون سایډ پرنٹر تای تو بوت سائیڈ مطلب دو سیڈو والا ادھر لگے سنگ کتابوں نہ دا پرنٹ کے گی دو ڈبل پیج ہو مان دی صحیح ہے کن نو آغا پرنٹر بوت سائیڈ والا صحیح ہے نو آغا پرنٹر سلیکشن بورتا ہو کمی ہو دائیں بیا با دی دینا ورتا ہوئی چھ کلیکٹی دیرا دا خو کا ان کلیکٹی ترتیب دا سی دوارن ترتیب دے تو گورا کلیکٹی کی دائی چھ ایک دو تین درې وړ پیج به پرنټ کا بیا به چې بیا وی چې 1 2 3 څو کاپیا نه تا دلتا ورکړي او مطابق په پرنټ کوي او ان کلیکټډ مطلب دا دی چې اول ایک والا چې څو کاپیا نه مار کړي دا وباسا بیا دو والا نه درې کاپیا نه وباسا بیا تین والا نه درې کاپیا نه چې یو یو پورا کوي هغه کوي به نو دواړو په ترتیب دی خالي په دې مطابق بیا موږ سره تا ته یې چې کوم یو سایز کاغذ دیتا سرا اے فور والا دے لیگل دے لیٹر دے ایگزیکٹیو دے اے فائف دے والا انا لوپ والا دے انا لوپ اگا چکوما دی فافا دا کنا اگا کوب کاغذ دے سرا چی پرنٹی کن بیا مونک سر راجی مرچ مرچ کول اگنا چی دے سیڈو نا اگر آتی راول دیتا مرچ ویل شو ویت سائز یا گواری یا چی دے کنا نارمل یا گواری یا چی دے کنا لاست کسٹمائز یا گواری کم قسم مرچ واړی اخیستن مرچ کولای شي ٹھیک شو بیا په اخیری چې کوم اپشن دی په دې ایکسل په پرنٹ کې دا موږ سره اهم اپشن اهم څنګه دی زیر ته په دماغ کړم اهم ځکه دی چې دا صرف په ایکسل کې دی رومبای تا ته یې چې فټ شیټ آن ون پیج مکمل شیټ چې دی کنه په یو پیج کې راځه فټ کړه پرنٹ لپاره نو ګوره په دې اپشن چې کله ته کلیک وکړې وسګوره ورن 1643 نه 163 پیجونه جوړ شو
غونډې سره را نږدې که خو لیکل به ښکاري نه دومره سره را نږدې که بیا دویم دی چې فټ آل کالم آن ون پیج چې څومره کالمې دي که نه دا په یو پیج کې ماته فټ کړه نو ګوره ټولې کالمې ورته په یو پیج کې فټ کړه بیا دلته ورته وایي چې فټ آل رو آن ون پیج ټولې روګانې راته په یو پیج کې فټ کړه نو ټولې روګانې په یو پیج کې دا رو خو هسې په فټ دي که نه کله چې موږ لیکل په اوږدوالي اخیستې په پلنوالي نه دي اخیستې نو هغه ورته ټول روګانې پکې فټ کړه بیا کته یې چې کسٹم سکیلنګ لازم نو په کسٹم سکیلنګ کې چې دی که نه تا ته یې چې مطلب ایڈجسٹ کول دا به څومره وي سو بینار بند روټیټ یا لینډسکیپ شی غواړي پیج بیا چې دی که نه فټ ټو څو پیجونه څو پورې پکې فټ کوي مطلب څو نه شروعات کړې که نه څو پیجه به یي او څو کې یې سره فټ راولي یو کې یې سره رانږدې کې یې سره په څو کې هغه به ورکوي ورله بیا چې دی که نه سایز کوم یې ورته سلیټ کوي سایز ډیزاین هم سلیټ کولی شي پرنټ کوالټي 1200 کار ده که 600 کار ده هغه پرنټ کوالټي ورکولی شي او فرسٹ پیج نمبر نا یعنی مطلب آٹھو نا دا شروع شی پایل نمبر نا دا شروع شی اٹومیٹیک ہے نو دی پارا چدای کنا فٹ آل روز ان کالم دے گورا پتخ کی چدای کنا تو اس مطلب دا خود مون دیر لکل اخشتی کنا تراشو مون بدا تر کلیر کرو یا چې دی دویم شټ کې دا چې دی که نه ما را وښتم دلته پرنټ له راشي اوس دا 16 پیجو کې دی که فکر وکړې دی نه یو کالم هم په یو پیج کې راغلی نو دا ته ځان د پاره ګوره ورته وایي چې فټ ټو کالم اوس یې آټو له راوسته او وس پزول پیشتان نه و لیکل دوی ایڈجسٹ کای لا کمایا وړو کی کای شرنک کای شرنک مخ کی را روان دی ان شاء الله یو قدم ختم شو 16 نه 8 پیج شو او لیکل سره فټ را ودی ازادی فټی پس نو او نا ک مطلب تور ته چې دا رو دا کومې روګانې چې دلته ایکسترا را لیکنه دا مر سره فټ را ول نو ګور او سرته پیاو کا پیج کې تل ذکر اوسه خو لیکل میګیانه مچان شو بیا موږ سره په دغه کې راځي شیر شیر مطلب دا دی چې ته مخکې دا ډاکومنټ یا دا لیکل یا دا کلکولیشن مخکې شیر کې بل چاته لګې یا مخکې سینډ کړې نو دې ته چې دی کنه شیر ویل شي شیر کول مخکې لګل دې ته شیر ویل شي نو تا ته یې چې انوایټ پیپل اول مطلب خلکو له انویټیشن ورکولی شي چې راوی غواړي چې ته ورته چې دغو کسانو ته زه لګم انویټ مطلب ایمیل په ذریعه باندې یا چې دی که نه ایمیل په ذریعه به ته ورته څه شی لګې اٹیچمنټ ډاکومنټ به ورسره اٹیچ کړي که لینک به ورسره اٹیچ کړي که پی ڈی ایف والا ورته اٹیچ کړي یا ایکسی پیس نو دا دواړه یو شی دی پی ڈی ایف ایکسی پیس دا اٹیچ کړي نو ته داسې ور لګل شي بیا موږ سره دی ایکسپورټ ایکسپورټ او سیو ایس کې ډېر فرق نشته سره صحیح دا دواړه یو شی دی نو مطلب په سیو ایس کې په یو فایل په ډېرو فارمیټو سیو کولای شي او په ایکسپورټ کې چې دی کنه یو فایل په ډېرو فارمیټو سیو کولای شي اوس دلته چې دی کنه چینج فایل ټایپس دي اوس څومره ټایپس چې موږ هلته ویلیو هغه دلته هم دی صحیح ده کنه او چې کوم مطلب موږ پی ډی ایف او ایکس پی ایس هلته ویلیو چرته وایو چې یو شی کار کړه دا چې دی دلته موږ سره هماغسې کار او خیری په تخ کې راځي کلوز کلوز مطلب بندول دا ماته بند کړه دا پروګرام نو هغه نه په اسانۍ سره بندولای شي بیا موږ سره راځي اکاؤنٹ اکاؤنٹ کا مطلب ته پکې ایکس مایکروسافٹ آفس والا یو اکاؤنٹ جوړی کنه هم پکې جوړولای شي یا چې دی کنه آپشن نه څه ضرورت تا ته راغی چې مطلب یو بار کولاوی یا بندی یا چې دی کنه اوس دلته ورته وایي چې صرف دوه شیټ را ته کولاوه و دوه شیټ پر ته کولاوه چې نوای وربوک واخلی دلته وګوره دوه شیټ یې کولاوه داسې قدرې کار چې ته آپشن نه په اسانۍ سره کړای شي
فیل فرد سایز مونتا گیارا دی نیکلو سایزی کنه دینه کم اول هم شو زیاده اول هم شو دیزه اینا چه دایی کنه بای دیفالت کم فارمیت پا پلگی اغا زیاده اول هم کم اول هشه نیو شیلد پر سنگ پا سایز که غاره اغا خول هشه نو مطلب پا اپشن که تداشه اینا چینج که اول هشه پا اسانه سرا